se alate bachimadi kor munishta de pehla hum dusra ho padim khatma shwa ban shwala bilkul bazara kor sar barawam ka mai wa bazat mata dan pimari wala ki cancer ta ra to wala ki dan lepu raag dan cancer kuma andan wa to na mata pimari wala Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Granu katunku yuzal bia Sajid Hussain Bangash da Sanju TV la tarafa tasara mukhatibum. Umid laram che tasu chartam ve rogo jodo khushala usai. Granu katunku nan za maujudium da Ostorzai bala kali ke zama khwata tasu gore che zamunga yurur che da de num Serabali de aur da Ostorzai bala na taluq sati. ډیر خلک به چې کوم د دې علاقې یا د دې کلی دی هغه به د پیژنې هم خو ډیر داسې خلک چې هغه دا نه پیژنې دا به خپل تعارف هم تاسو سره وکړي. زه به شارټ الفاظ کې تاسو ته د دې سټوري بیان کوم چې بدقسمتۍ سره دا یو داسې کور دی چې دی کې دا دریام چې کوم دی د کینسر پیشنټ دی چې ډیر مشکل سره د دې کوم وایف هغې ته کینسر ولګېد. بیا د وایف کوم سیسټر وه هغې ته کینسر ولګېدو. دا چونکې هغې ټایم بهر ملکونو کې و نو بهر ملک وو نو د دې کومه ګټه وه چې کوم بچو دپاره به دې رزق ګټلو هغه په بیمارانو باندې به لګېدلو. نو ډېر مشکلاتو سره اوس بدقسمتۍ سره چې کوم اخیری دغه دا و چې کوم د دې وایف وه هغه هم انتقال وشو. د وایف سیسټر وه هغې هم د کینسر بیماري وجې نه انتقال وشو. اوس کې زمونږ دې ورور ته کینسر لګېدلی دی. دا به خپل کہانی تاسو ته تیره کړي چې دې ته څه تکلیفات دي څنګه ژوند تیروي. سیرابلی ورور ټولو نه پهله خو لږ خپل تعارف وکړه چې کوم ځینه تعلق ساتي. السلام علیکم مسلمان رضا سرزے والا ہوں مار ٹولو تا پتے وطن والن سما دریام کے شو پر مڑے تک دتے اسا گاٹا ہم دم ما ٹولا پ بیماری لانا بچو تا نیم خراب شو دا اپیل کو ٹولو تا زڑیر ما یورا شوے نما کور شتا ہے نو بس دما که څه ویل کوی شو به ما مسلمان وروڼه یو خپل نو زه ډېر تکلیف کوم په ما ډېر نه مو کور شته نه مو هېڅ مسله مو نشته دی. کینسر ته را ته ولګېده نو زه په راغله نو کینسر کوم همدن وار کول نه ما په بیماري ولګېده. صحیح در ته وایي څه مطلب دی چې ته ډاکټرانو ته ځې یا هسپتال ته ځې علاج باندې څومره خرچه راځي؟ ډاکټران څه وایي؟ آیا دا بیماري څه علاج شته او که نه؟ غور راته وایي رپونه خیژي راته څه بیا به اپریشن کوم اپریشن لپاره پیسونه راته څنځي دي دا رپونو ته صبح سالار ټولو ته ورځه کې برکت وشي کوم خلک مو سره لاس کړي. صحیح بس شوق ته راته څه نه څه چې ته نه ده وسیله الله تعالی جوړه کړي راته راشي. بالکل نور هم هېڅ سره نشته بس دا تاسو تعقیل دي زه ډېر مجبوره شوی. صحیح نو ګرانو کتونکو تاسو خبرې اورو د سیرابلی ورور چې یقینا نن سبا حالات کې بیا داسې بیماری چې هغه لا علاج وي د هغې علاج نه وي بیا داسې د کور کوم مشر وي دې نه پهله څو ځلې دیو باندې داسې دغه وشو د وایف ته ولګېدو د دې کوم وایف سیسټر وه هغې ته ولګېدو چونکې دا بهر و دې به کومه ګټه وه هغه به دې کوله هغو باندې به لګېده. بدقسمتۍ سره هغو هم د دنیا نه لاړو. اوس چې کوم د ګټې والا یو کس و د دې واړه ماشومان بچي دي زمونږ د کلي والا ډېر خلک هغه به دا ډېر پیژني. مونږ مخکې هم کمپین کړی و دی چې کوم د وایف سیسټر و هغې دپاره نو هغې سره هم تاسو ښه تعاون کړی و. زه د هغې باندې تاسو ډېره شکریا ادا کوم او زه اوس درخواست کوم چې څومره صاحب حیثیت خلک دي صاحب حیثیت خلک رونه دي چې هغو ته الله پاک دولت ورکړی دی هغو ته شهرت ورکړی دی. پکار دا دی چې داسې قسم چې کومه ضرورتمند خلک دي دوی سره د امداد وکړي چې هغو ته الله پاک کوم مال ورکړی دی چې هغه دې حلال شي. سیرابلی ورور خپل موبایل نمبر چې کوم دی هغه زمونږ کتونکو سره شریکه. 0318 962 96 56 دا مالمبار یو ځل بیا وي 0318 962 96 56. ٹھیک شو جی. نور زمونږ څومره مسافران رونه دي چې دې وخته ګوري یا د دې علاقې خلک دي علما خلک دي ډېر داسې خلک دي چې هغه داسې سوشل ویلفیر کارونه کوي ډېر داسې خلک دي چې هغو ته خدای دولت ورکړی دی. د کوم خلک چې دې وخته سنجو ټي وي په پلیټفارم باندې ګوري هغو ته څه پیغام ورکول غواړي؟ بس وته دا یو څه تاسو خپل حالات مجبوري تیره کړه
ما باندې داغه سه حالات ته بچیم دي کور مو نشتا دی پہلا مو دې صدا غو پړیم ختم شو باندې شولا بالکل بازار کور سر براو ما کمای و بازار ما تا دم بیماری ولا کی بالکل نو دا اوس ته مطلب دې بیمار شوی نو دا کور سیستم څنګه چلےږي مطلب دې پیسې چې ته نارضی بس سوال یو بل را تا قرض ور بس دینه یو بل خلق نه را پاس الله دا ورته رزق برکات وشي بالکل بس کوم واسی را صدا کی صحیح دورا دې سب بس وزارت ورته وشي صحیح یو زلال شو به هم دلتا بیا نه وي صحیح ډیره مهرباني ګرانو کتونکو په اخیره کې تاسو ته بیا درخواست کوم چې ډیر یو ضرورتمن رور دي زمونږه سپیشلی زمونږ علاقې کوم خلک دي چې صاحب حیثیت خلک دي هغه ته دا درخواست کوم چې دا قسمه کوم ضرورتمن خلک دي دیو سره د امداد وکړي شي او علماو ته سپیشل دغه کوم چې هغه په خپل اجتماع کې چې هغه کوم ګیدرینګ کېږي هغه کې داسې خلکو دپاره ډونیشن وشي ولې چې د دې واړه ماشومان بچي دي د دې وایف چې کومه دی هغه هم وفات شوي د هغه د دنیا نه تللي ده یو والد صاحب وو چې د ګټې ولو دا هم اوس په دې کینسر مرض کې مبتلا دی د دې دوه واړه ماشومان بچي دي هغه چې کوم دی د هغو کفالت والا هیڅوک نشته نو زه تاسو ته هم درخواست کوم چې څومره زمونږ مینوال وروڼه یي څومره چې الله پاک تاسو له دولت درکړی دی هغه کې خمس یا زکات سمجھ کې تاسو چې کوم دی هغه د ورور سره تاسو امداد وکړئ نو مونږ به تاسو ډیر شکر گزارو یو نوی پروګرام سره خپل قربا ساجد حسین بنگش ور سره کیمرامین اخلاص مرحوم ته ورکړي اجازه د لوی الله په امان.